مستر فریش چینل دونکو سلام ستړي مشه پام وکړې د تازه لاندو مهمو خبرونو ته مجید وای خلک د وسلې او مهمات په خپل خوخه حکومت ته وسپاري د افغانستان اسلامي امارات مرکزی وایند ویلي چې ولسونه د خپل وسلې او مهمات په خپل خوخه دولت ته وسپاري نوموړي زیاته کړې ده چې ډیری خلک وسلې مهمات او دولتي وسایط په کورونو کې له ځان سره ساتلی دي چې د امنیتي ځواکونو د کور په کور پلټنې په ترڅ کې ډیری نیول شوي هم دي نوموړي پر خلکو غږ کړی دی چې خلک د دولتي وسلې مهمات او موټرونه په خپله خوښه دولت ته وسپاري څو له ډیرو منډو ترړو خلاص شي یادونه ده چې نړیواله ټولنه د اسلامي امارات له لورې کور په کور تلاشي د نړیوالو قوانینو خلاف عمل بللی دی خو اسلامي امارات د کور په کور پلټنې عملیاتو پر دوام د ټینګار سربیره د عملیات ګټور او د خلکو په خیر بولي او بشر دوستانه مرستې قطر کې د افغانستان پر بشري وضعیت غونډه شوې راپورونه وایي چې د خطر په پلازمینه دوه کې افغانستان ته د بشري مرستو د جلب او رسولو په موخه غونډه شوې ده راپورونه وایي چې په دې ناسته کې د سره صلیب نړیوالې کمیټې د قطر او افغانستان د سره میاشتې ټولنې استازو برخه اخیستې ده د غونډې ګډونوالو په افغانستان کې د بشري ناورین مخنیوي په موخه له دغه هیواد سره پر مرستو ټینګار کړی دی او زیاته کړې ده چې نور باید د دغه جګړه ځپلې هیواد پر وګړو فشارونه رانوستل شي دوی دغه راز د مرستندوی سازمانونو پر امنیت هم ټینګار کړی دی چې افغان لوري ورته ډاډ ورکړی دی راپورونه کاږي چې په دې ناسته کې دغه راز د کاناډا جرمني ایټالیا جاپان مالیزیا هالینډ اسپانیا سویس برټانیا او امریکا استازو هم برخه اخیستې وه درنو لیدونکو له ملتیا مننه کوم